وطن سانے جنات دا زمون وطن دے احسان سے وہ میرا ارمان دے کوئی کاپ تا میرا وستے گا اسی ماشاءاللہ بودی غربانے دے لڑو تو گورا ہے در تو اسم ہائی ہائی آلا دستا سپائی دے دا ہوتے روان دے آگا چھو روان روان گوری مونگتا اب دا سنو ہوئی چاہتا چھو پاران پینے کی گورا مونگ منڈم نشو آلے خزوی بیدر منڈی چل لاخی ہوا دا حکیم جو ستڑے شوی یا زه خو نه یم ماشاءالله سره شوی خبر خو یاده دغه د منډي چل معلوم دی د ګراوند دی چې رښتیا وي نه خبر خو یاده کیږي خو دی کې وسو منډه وي ته خو دی دا لاندې ته وګوره او چې بس ورته کړی راغی خربوز و وطن بغلانده و محبوبه وگا مره با لورده کونا روڑونا لورده کونا روڑونا ونار با میان تاوی بوسا او دیر بطی زروانه دا خبری دا وریز دا؟ دا وریز لڑا تھا وہی نہیں پتہ لڑا وہی چکل لنڈ ہے یو کہے سی اچھا تھا دی تو ریز ریز تو لے کی یہ کہ اچھا تھا کوا نر تاو دے دا خیر غم کوا اور ریزی بکی رالی او دا امروز فرحاتا بدی بوزو و محبوبے نکشتا زمون ویال لے تاریخونا ویال لے تاریخونا